خبره وارد ماشي قال وين وين عشان ده ماما تقول عشان ده ما ماشي قويه ما ما دي ما بقول وين واتا واتا ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما خوغو پختنورونو څنګه ایتول امید لرم چې ګول باروغ جوړی او د ژوند په مزو کې به نو ملګرو نن موږ تاسو لپاره یو بل ډیر خوندوره یو ډیر مده هی ویډیو راوړې ویډیو چې کومه ده د پی کے وائنس ویډیو ده نو چې د پی کے وائنس ویډیو ده یقینا چې ډیر خپل ویډیو به نو د پی کے وائنس په اړه کې تاسو له یو خبرې وکم چې د پی کے وائنس کم چینل دے آنم سبا دیر جات پتہ رکھے اور دیر پا کامیابی روان دے دا غی دا کامیابی اور دا ترکے شاتا چی کم غٹ وجہ دا اغم دادا چی دا پی کے وائنس ٹیم پا ویڈیو گانو کی دیر محنت کئی دیر کوشش پکے کئی نو دا ویڈیو چی کم نم دے آغا دے دا ورکوالی خواگے آدونا نو رادے ملگرو چی دا ویڈیو گورو او پن نو مزے تے والو راجم سلام کی ویڈیو بولا گیا ہاں نو درے گا پجے کننو اللہ اکبر بولا گیا اللہ اکبر شم ٹکے میرا پچھڑا ہو رہے ہیں نہیں نہیں جما دا جدا رشتہ دا جدا دے گرے جولی لجا ہاں جولی لجا پاشا لے کا کرما ہوتا لگی نا پشیش کے ہوتا کہنا ماں بولے گا
هيا قجا قسم دي نقدا زمانہ قدم دي پکتا کیو ہتو داج شکال جی کنا دادون نش دیو دا جما لین جی کم دی یخو او دا بش بیا کو ماشر بقشین کہ ادنا نہ خاص شی گوشار دے کرتے نہ ہتا شو شی مواری ما بدل ٹول بی دوری بیڑا کم قسم دی دالو بخت من نے جما نمبر دے شلا پی ہو کا لین بھائی کر مو ایک سما تا کو مر جان لے جان لے کا وا جان لے جان لے کو کو جی لین کر مو شی بھائی جان کرم کرے جان لے جان لے کا وا جا بس گورا ہا پوچھو تا گورا دایشه بوته دی اوس می پښه طریقه راجا کو والک ته بیا ونه وخت قسم دی ته د مول چل غول ظالم د شي د شي نه لوانه لو په لیان دی کنه شری معجو باشي دادو مور خو باندې راوي قسم دی مونږ نه وږي ته د شي کارو کومول بلولي ول کلی دی ته دریو شو روپو بلولي می ورکړي او پر اړ ټو یو په یو لکه اځنه درو مو ما شپک بلولي دی ول ورکړي بلولي دا کنه ته بلولي لا کپی نو دی لا کپی نو مو پښه ولا شم وړي ولی نه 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 جی بالا خاشی کی لاتا نشته پکې قشنګ نه ماده چې لاشی لا کته لاشی نه اے لشی نه چی ما ولا ټول بلولی ول کلی دی ما له ټول بلولی لا کې ها دا قشنګ نه لاون کجا دا د زما یا شینولې ټیک تر اکا شکایت کوم کنه هغه خلالو ځونه بلولی لګو او دا غوګونه دې لښته کوم راځه چې ستنه بالکل نه ریګم دا خو کامران نه ټول کوي چې ته غوړم ما شاله شم دې شو ځنه لاون کا ځه ځه